السلام علیکم، زه یم عمر فاروق او تاسو ګورئ زما د یوټیوب چینل آټوکیډ ایکسپرټ. څوک چې زموږ په چینل باندې په لومړي ځل راغلي یې نو یې دپاره د ټول نه مخکې هرکلی وایو او د ویډیو د شروع کېدو نه مخکې که تاسو چیرې زموږ د یوټیوب چینل نوي سبسکرایب کړی نو سبسکرایب کړئ او ویډیو لایک کړئ، ځکه چې ستاسو د دې لایک په وجه باندې موږ له د نورو ویډیوګانو مخکې جوړېدو به حوصله میلاویږي، موږ مخکې ویډیوګانې جوړو. نو زموږ ویډیوګانې لایک کړئ او که چا له دې ضرورت وي نو سره یې شیر کولی هم شئ او یاد ساتئ چې د بیل آیکن پې ووایئ د ټلۍ دا نشان سبسکرایب سره چې وي چې زموږ هره را روانه ویډیو تاسو له راشي. نو بس راځئ چې لاړ شو د سکرین طرف ته. نن به موږ جوړو یو داسې 3D غونډه کې پرزه، په دې کې موږ نوې نوې آیکن دا کمانډونه استعمالو. نو تاسو به چې دا جوړ کړئ نو تاسو به نور هم په آټوکیډ باندې پریکټس وشي، لاس به هم پې صفا شي. دا یو 3D پرزه دا زیاتر میکانیکل انجینیرینګ کې په کار راځي او دا به تاسو ډېرې اسانې طریقې سره بس 2-3 کمانډونو باندې به تاسو ته ښیم او دا ډېر اسان طریقې سره به جوړو. نو بس به د ویډیو آغاز وکړو، بس د دې سټپ بای سټپ به زه تاسو ته طریقه ښیم. نو بس راځئ چې شروع واچو. چې څنګه سکرین ته راشو نو لومړی به چې دی نو هغه ووهو ریکټنګل ووهو او بیا به ورکړو 1 بیا به ټیب ووهو او بیا به 9 انټر ووهو، ټیب به ووهو بیا به 9 انټر ووهو کیبورډ سره، بیا به واپس ریکټنګل والو او بیا به ووهو دلته کې 175 بیا ټیب او بیا به ووهو دلته کې 50 انټر. اوس دا شانتې دا دویمې طریقې سره هم جوړېږي، دا طریقه نه په لاین باندې هم جوړېږي. لږ دا شانتې لاین باندې ورځې زه له دې ځای کې جوړوم. لاین به واخلئ، دلته کې به وګورو که ستاسو دا لاین کوږ وي نو دلته به ارتوموډ دی دا به آن کړئ، که دا چېرې دلته نه وي نو دا 3 ټکي به ووهئ، دلته به ارتوموډ والا وګورئ، دا ارتوموډ والا او بیا به چې دی نو هغه به آن چې لکه څنګه دا ټکونه پې دي که نه نو به دا چې دی نو دا ټیک به په هغې نه وي، نو به چې دا ټیک شي نو بس ارتوموډ به هلته راشي او بیا دلته لاین واخلئ، دلته داسې په لاندې به راشو، دلته 50 ووهو، دې خوا به راشو 175 به ووهو، ورګه مانه غلط شو 175 او بیا په بره 50 ووهو او بیا به دې خوا چې دی نو 175 ووهو، انټر به ورپسې ووهو. نو دا به دا ستاسو سرکټ دا ریکټنګل دا به ونیسو، جې انټر به ووهو، جې انټر سره ټول جوین شو. یا چې دی نو یا تاسو دا ډیلیټ کړئ، یا دې سره دا پولي لاین دی دا والئ، دا چې دی دا جوین دی که نه لاین بیل بیل پولي لاین یو وي، په دې هم تاسو دا شان جوړولی شو. ګوره 50 انټر بیا 175 انټر بیا 50 انټر بیا 175 انټر. نو وګوره نو بس وګوره دا شانتې جوړېږي. نو د دې یو ډېرې طریقې چې څنګه تاسو ته اسانه وي شان جوړ کړئ. دا شان دوه چې جوړ کړو نو دا بیا به دا یو راولو، دلته به ام انټر ووهو، موو دپاره ام انټر، د مینځ نه به دا راوچت کړو او دلته کې په دې مینځ باندې کېږدو، دلته کې ودرېږه ښه مینځ څه شو دا مینځ دا 3 ګوټه غونته کې راشي نو دا مینځ وي. نو دا مینځ بس دې ځای کې مو دا ولګولو. اوس به چې نو واخلو لاین کمانډ، لاین د فایل انټر هم والی شي، هلته هم لاین والی شي او بیا دلته د دې مینځ نه شروع کړو، دې خوا به راشو 16 انټر به ووهو، 16 مو ولو، دلته بیا سرکر له راشو، سرکر به واخلو یا دلته تاسو سی انټر هم والی شي، هلته نه هم والی شي، یا سی انټر ووهئ او دلته کې ووهئ تاسو بس د دې په دې سر به کلیک کړئ او چې انټر به ووهئ، بیا به دا لاین ډیلیټ کړئ. چې انټر سره موږ سرکر جوړ کړو، ریډیس یې چې دی. اوس به تاسو ووهئ PRESS به ووهئ، پریس فل دی، دا به لاندې طرف ته بوځئ، کلیک به کړئ دا ریکټنګل او لاندې به یې بوځئ. نو انټر به ووهئ، دلته نه دا وګوره دا چې دی نو څه ټوټې ښکاري نو دا دلته نه تاسو ریلسټیک ته یې بوځئ، لکه ورته ښه زه تاسو بیا طریقه ښیم. دلته وګورئ داسې چې دی دا به ووهئ، دلته به ریلسټیک یا به ووهئ نو دا به تاسو ته ریل ښکاري. دلته ورې زه دا له ځان نه دغسې وکړم وګوره چې دا تاوم زه. اوس چې دی نو اوس به واخلو بي، دا بي ما وویلو، دلته به واخلو بي
او ایکس اور بی او ایکس باکس والا دی که نه ایکس به ووهو انټر به ووهو. نو بیا به د دې د سر نه شروع کړو، دلته دې سر نه او دې سره پورې به راشو، د دې د بل ګوټه پورې انټر به ووهو. بیا په بره باندې راشو نو دلته به 50 انټر ورکړو. 50 انټر مو ورکړو نو دا موږ دیوال ورته کې جوړ کړو. اوس به چې دی نو دلته ال انټر والو یا چې دی نو یا تاسو هلته نه لاین اخیستی شئ یا به د دې منځ نه شروع کړو، دلته لاندې به منځه پورې راشو، به داس لاین به واخلو. اوس به د دې باندې سرکټ جوړ کړو. سرکټ به د دې په دې منځ باندې کلیک کړو، داسې به راولو 25 انټر به ووهو. دلته 25 به ووهو، انټر به ووهو او بیا به اوس چې دی نو یو بل سرکټ جوړوو. اوس به دا لاین ډیلیټ کړو، د دې لاین اوس حاجت نشته. نو به دلته بل سرکټ والو، ډایمیټر والا سرکټ ډایمیټر، او دا به 25 انټر ووهو. 25 انټر والا ډایمیټر به ووهو یا تاسو سی انټر ډي انټر بیا 25 ووهئ نو سره هم کېږي. اوس به موږ واخلو دلته نه به فرنټ ته راشو، فرنټ ته رالو. اوس به ځان له چې دی نو دا دغه سیټ کړو، پلین به ځان له سم کړو او دلته نه به لاین والو. اوس به شفټ باندې کلیک ونیسو او د ماوس رایټ طرف ته به کلیک کړو. نو دلته به ټینجنټ لیکلي دا دغه موږ سکلو شي کې به ټینجنټ لیکلي، دلته په ټینجنټ کلیک کړو او دې ته به راشو. بس دا زموږ لاین ولګېدو. اوس به ټاپ ته راشو، بس صرف دا لاین په ټاپ باندې نه لګي، دې لپاره به فرنټ ته ځئ. نو بله لاین نیسو، ایم آی انټر به ووهو. ایم آی انټر چې ووهو نو بیا به دلته په دې منځ کلیک کړو، بره باندې به بوزو دیګه ښه دا ونیسئ، ایم آی انټر ووهئ او بیا د دې په دې منځ باندې کلیک کړئ یا په دې سنټر باندې کلیک کړئ د سرکټ او بس بره طرف ته بوځي، دلته نو باندې کلیک کړئ. نو پی آر ای ډبل ایس به ووهئ پریس فل لپاره او دا به هم لرې کړئ او دلته به دا هم لرې کړئ او دا به 3 به بار طرف ته بوځي او دا به دننه طرف ته بوځي، دې کې به سوري وشي. پریس فل داسې واقعي یم او ختمه یم. اوس دلته دا سرکټ به ونیسو. اوس به دلته ایم آی انټر ووهو. ایم آی انټر مو چې ووهلو د دې به اوس په سنټر باندې کلیک کړو، دلته دا د سنټر په دې سنټر به کلیک کړو، دې خوا به راولو دغه به کړو، نو باندې به کلیک کړو، دا سرکټ اخوا هم جوړ شي دې خوا. اوس به پی آر ای ډبل ایس پریس فل کمانډ والو او دلته به دا سرکټ په لاندې بوځو، دې کې هم سوري به وشي او دلته کې به هم لاندې بوځو، دا به هم سوري وشي. نو بس اوس چې دی نو دوان طرف ته سوري شي. اوس به دا سرکټ یې ډیلیټ کړو. سرکټ یې چې ډیلیټ کړو نو بس اوس دا زموږ ډیزاین جوړ شو. اوس به دا ونیسو، دلته به ایم آی انټر ووهو. ایم آی انټر ووهو، د دې په دې منځ باندې کلیک کړو، دې خوا به راولو، نو باندې به کلیک کړو، نو دې خوا هم جوړ شو. اوس به دا ټول ونیسو، دا اودي غشي به ونیسو، په بره باندې نو انټر به ووهو. نو انټر مو ووهلو نو به دا دیسیز د پاسه شو. اوس به دا یونین کوو، ټول به یو کوو، نو یو ان آی به ووهو، انټر به ووهو، دا ټول به ونیسو، انټر به ووهو، نو دا ټول یونین شو. اوس به دا ټول دې خوا کړو، دلته نه به دا لاینونه ماینونه ټول هر څه ډیلیټ کړو. لاینونه مو ډیلیټ کړه، بس دا موږ سره چې دی نو یو ډیزاین جوړ شو. اوس دا ساده دی، نو دې کې به مټیریال اډ کوم. مټیریال اډ کولو لپاره به ووهو ایم ای ټي، ایم ای ټي انټر به ووهو. دا اوس که مانه غلط شو، بیا ووهو ایم ای ټي ووهئ او انټر ووهئ. نو به دا مټیریال شارټ کټ دی، یا ته شارټ کټ استعمالوئ نو دې سره به ټایم دومره نه لګي. دلته کې په دې آیکن کلیک کړو، دلته نه به میټل ته راشو، میټل ته راشو، بس دا به ولور کړو او بس دا به دا زموږ یو ریل غونته کې 3D پرزه جوړه شوه. دغه ماشینانو والا پرزې دي، د 3D میکینیکل انجینیرینګ کې دا په کار راځي. او به دا زموږ یو پرزه جوړه شوه سمپل غونته کې.